اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن سحر د اسرائیل وزیر اعظم نا پیغام راغلی دی چې فلسطینیان چې کم دي غزا کې 10 لکه سیویلین د غزا پرېږدي په دې چې مونږ ګراؤنډ اپریشن کوو. تاسو ماته وایئ دا 10 لکه خلک په چېرته ځي؟ چېرته به ځي دا 10 لکه مسلمانان؟ دا چې کوم ظلم دی مسلمانانو سره کېږي دا د ما د دی جنډه نیولې ده. تاسو ته پته دی سره ولې کېږي؟ په دې چې د دې دنیا مسلمانانو څونه دي په دنیا کې 100 کروڑو نه زیات دی ورله خبره نه کوي. ځکه د تاسو باندې فخر کوم چې تاسو نن راوتې یئ او تاسو ځکه راوتې یئ چې ستاسو لیډر عمران خان داسې بې ډره بې خوفه که کشمیر کې وي که فلسطین کې وي که دنیا کې چېرته په مسلمان ظلم کېږي هغه ورله خبره کړې ده. او مونږ خپل حکومت ته د کیر ټیکر حکومت ته دا وایو مهرباني وکړه او خاص طور باندې زمونږ دا وزیر اعظم چې دی درته دا وایو چې ته الیکشن وکړه او ته انټرویوز کې مهرباني وکړه داسې خبرې مه کو چې پاکستان د چین اسرائیل دی. په دې چې اسرائیل دا شی دی چې کوم مونږ نن ګورو او تاسو دا کار ولې کوئ چې تاسو پېښور کې یا نور پاکستان کې چې کوم پاکستانیان کوم مسلمانان راوځي خپل مسلمان وروڼو خویندو سره یکجهتي دپاره تاسو هغې ودروئ. تاسو ته پکار دی وایي چې نور هم پکار دی دلته نور خلک راشي چې کوم رکاوټ دي هغه ودروئ چې نیم پاکستان خو راوځي چې دنیا ته پته ولګي چې مسلمان سره ولاړ دی. جو دل بیا زه خبره نه اوږدوم. میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج اسرائیل کی حکومت نے 10 لاکھ فلسطینیوں کو کہا ہے کہ آپ غزہ چھوڑ دیں. چھوڑ کے کہاں پہ جائیں؟ کہاں پہ جا سکتے ہیں؟ ان کے ساتھ اس لیے ہوتا ہے کہ مغربی دنیا میں تو کسی نے ان کے لیے نہیں بولنا لیکن بہت سے مسلمان ممالک میں بھی ان کے لیے آواز نہیں اٹھتی. ہمیں عمران خان نے سکھایا ہے کہ حق کے لیے بات کرنی ہے اور عمران خان نے خود چاہے وہ کشمیر کے مسلمان ہو اسرائیل چاہے وہ فلسطین کے مسلمان ہو دنیا میں کہاں پہ مسلمان ہو جو کہ جن پہ دہشت ہو رہی ہے ان کے لیے عمران خان نے آواز اٹھائی ہے. تو جب خان صاحب آواز اٹھا سکتے ہیں ہم خان صاحب کے لیے اٹھا سکتے ہیں ہم ان کے لیے بھی اٹھا سکتے ہیں. اور میرا صرف ایک پیغام ہے اس نگران حکومت کے لیے نگران وزیر اعظم کے لیے برائے مہربانی پاکستانیوں کو آواز اٹھانے دیں. اگر آپ آج رکاوٹ نہ ڈالتے تو آج سارا کراچی بھی نکلتا سارا لاہور بھی نکلتا پشاور میں بھی اور لوگ نکلتے. آپ مسلمانوں کو مسلمانوں کے لیے آواز اٹھانے میں کیوں رکاوٹ بن رہے ہیں؟ یہ آپ نہیں کر سکتے. اور اس لیے میں پشاور کا آپ سب کا مشکور ہوں کہ آپ نے آواز اٹھائی اور انشاءاللہ جب تک فلسطین کو آزادی نہیں ملے گی ہم انشاءاللہ آواز اٹھاتے جائیں گے.